زړه کې ملمانه د چا حجره ته ملمانه ناراض د چا پزړه کې ملمانه شخل د پښتنو دغه د پښتنو د غایا بدبختی دلته چې مړ شي نو درن شي خلک سچوري ما سره هغه څو بچاسته کار راز د چا مل پتن در دے ساڑ شی خلک تپس پش شاہ خبری کوی جہان استام عشق بوی داس قہر داس عذاب خبر عشق بوی داس قہر داس عذاب خبر سب شم داس تب داس Thank you.
السلام علیکم ملګرو کوچرتا تاسو زموږ چینل نه سبسکرایب کړئ دار سره سبسکرایب کړئ او امید لرم چې تاسو به ویډیو غانې خوښ شي وي او د دې پروګرام نور اجزا ان شاء الله د دې ویډیو نه مخکې رسته تاسو به ګورئ